خپل بچو پیچن او پتی خپل بچو باندې نه هم وکي اتیر دل خو تاسو په لندو ځان جنت تر اسو خبره د خندا نه ده تاسو ته وی چې ټاپو وه او چې سینګم ټاپو ولا جنت تی او تاسو مړ کې وی چې پرېدا مړ ټولو ور پسو خواري کو خو راته یو ټاپا نو په یو ټاپا جنت ګټم مونږ به چغې وایې چې دا جنگ د اسلام نه دی دا جنگ د اسلام آباد چا نه منه نو که چا اسلام راغی او قرآن راغی په ایمان یې وایه چې د مولانا صاحب په لاس کښې د تسبو په ځای اوس موبایل دی او که موبایل نه دی راکه جواب کړه اوس هم تیارېږې په ایمان یې وایه چې مولانا نه سایکل نه پجیر ورته وخت او کو نه خط نو که چاله اسلام راغی او که رانغې راغلی خو اسلام راغی که نه هغه خو تک کښې ته اسلام وي چې د هغه بچې دې په ګېډه مور شي او هغه سره د په لاس کښې موبایل شي اور رحمان اللہ جی سر دی عزت پورے سے چاغ ہم لکھا دے پجے رو تو کھی اور نن لبا ہے چاغ سر دتے نہ پجے رو دے جنگ